Bismillahirrahmanirrahim. Today we are going to discuss and explain a very important topic of organic chemistry, which is optical activity and optically active compounds. Their important topic de concept pa lihaz sara, knowledge pa lihaz sara, exam pa lihaz sara, ETA MCQs pa lihaz sara. دې ټاپک کې به مونږه مختلف بیسیک ټرمینالوجیز ډسکس کوو. اپټیکل اکټیویټي او اپټیکلی اکټیو کمپاونډز به زمونږ هیډینګ وي. مزید به هغې کې انټرنلی ډېر کنسپټ ډسکس کیږي. اپټیکل اکټیویټي and optically active compounds. Optically active compounds. Main heading مونږ سره دی optical activity and optically active compounds. دا څه ته وایي؟ د دې نه مخکې به بیک ګراوند کې مونږه یو څو ټرمینالوجیز ډسکس کوو. اگر terminologies کی first one مونگ ڈسکس کو chiral carbon. What is chiral carbon? Chiral carbon atom. This chiral carbon atom is also called asymmetric carbon atom. Asymmetric carbon atom. It is also called dissymmetric carbon atom. مختلف نمونه دي چې کم تاسو ته اساني conveniently dissymmetric carbon atom. It is also called chiral center or stereo center. Chiral center and stereo center. Stereo center. دا مختلف نمونه دې لپاره استعمالیږي. اصل کې دا chiral word Latin word دی. Chiral means hand like. Chiral means hand like. Chiral means a hand like. دا chiral مطلب دا چې دا د hand په شان دی. handedness مطلبی هم دی. hand like مطلبی هم دی. hand مطلب دا دی چې دا د لاس په شانی داسي. نو په دې لاس کې سیمیټري نشته. که فرض که تاسو دا په 2 پارټس کې ډیوایډ کوئ نو یو پارټ د بل برابر نه دی. که داسې ډیوایډ کوئ بیا هم دا یو پارټ د بل برابر نه دی. که داسې ډیوایډ کوئ نو بیا هم دا یو پارټ د بل برابر نه دی. سیمیټري یو شانوالي ته وایي چې کله یو باډي مونږه په 2 ایکول پارټس کې ډیوایډ کو او یو پارټ د بل ایگزیکټ برابري یا د بل ایگزیکټ میرر امیجي هغې ته سیمیټري وایي. او د سیمیټري معلومولو لپاره یو پلین اف سیمیټري دی، سنټر اف سیمیټري دی، ایکسس اف سیمیټري دی. مختلف ایلیمنټس دي کوم چې فرسٹ ایئر چپټر نمبر 6 کې موجود دي. خو دلته زموږ څه مطلب دا دی چې chiral means hand like او hand چې دی هغه asymmetric دی. اگه یو شانوالی نشتا که تا اگه کٹ کی پا اینی ڈائریکشن کی پا 2 پارٹس کی نو یو پارٹ ڈبل برابر نہ دے. نو سمپل مانا دا شوا. دین علاوہ chiral carbon ڈیفائن کو چو what is chiral carbon. chiral اولنی ٹرمینالوجی بھی یوز کی گی chiral carbon. دا بر نمونه مالی کلی دی. chiral carbon ستوئی. what is chiral carbon? A carbon atom. A carbon atom in organic molecules which is further attached to 4 different atoms या different groups
different groups. داسې کاربن چې هغه مزید څلور ډیفرنٹ اټمز ته کنیکټ دي یا څلور ډیفرنٹ گروپس ته کنیکټ دي او یا درې ډیفرنٹ گروپس دي خو یو پکې هایدروجن هم دی نو دغه کاربن اټم ته به څه وایي chiral carbon atom وایي نو a chiral carbon atom which is further attached to four different atoms different groups are different groups including hydrogen including یو پکې هایدروجن هم کېدی شي including hydrogen مطلب دا ضروری نه ده چې څلور وانه ګروپس دی بدلی ضروری دا نه ده چې څلور وانه دی ګروپس دي درې ګروپس یو هایدروجن دوه ګروپس دوه ایټمز خو چې څلور وانه د یو بل نه صحیح دا مختلفي نو دغې ته به chiral carbon وایي دې نه علاوه chiral carbon د پاره شرایط څه دي necessary conditions څه دي کم کاربن با chiral carbon وي نو chiral carbon atom اولنی خبره داره چې دا به it must be sp3 hybridized it must be sp3 hybridized پدې کې به hybridization صحیح sp3 وایي نو چې sp3 شو نو اله به د څلور بانډ جوړوي اله به د څلور ډیفرنٹ اټمز یا ګروپ ته کنیکټ کیږي دې مطلب دا دی چې په ډبل بانډ کې دا پاسبیلیټي chiral carbon نه وي په ټریپل بانډ کې chiral carbon نه وي یو دا دی بل پکې یو شرط دا شو سیکنډ وان اټس ویلنسي ویلنسي هغه کمبایننګ کیپیسټي دی وایي د دې چې کومه ویلنسي دا کمبایننګ کیپیسټي ده valencies are completed with four different groups including hydrogen four different groups का ये ठीक दा का द्रे different groups ही यो hydrogen बयाम ठीक दा که څلور وانه ډیفرنٹ اټمز بیا هم ټیک ده او دې نه علاوه چې sp3 هایبرید دی د دې سره ریلیټډ خبره څه ده جیومټري به ټیټراهیډرل ټیټراهیډرل جیومټري ټیټراهیډرل جیومټري مطلب 109.5 ډیګري انګل وای بدیږي 4 فیسز وای او ټوټل به 6 انګل هر یو انګل با 109.5 ډیګري برابري دا بیسیک یو ټرم استعمال شو chiral carbon اوس chiral carbon اگزامپل ته ځو کم مالیکیولز کې chiral carbon دی ډیره سمپل خبره ده هغه په یو ارګینیک کمپاوند کې هغه کاربن چې هغه 4 ډیفرنٹ ګروپس ته اٹیچ دي 4 ډیفرنٹ اټمز ته اٹیچ دي یا 3 ډیفرنٹ ګروپس دي او یو پکې هایدروجن اټم دی دغه ته chiral carbon وایي اوس راځو دغه اگزامپل طرف ته example داغه څه کې دی چې د chiral carbon example وایو د asymmetric dissymmetric یا chiral center یا stereo center داغه example څه دي example موږ سره مختلف دي first one example alو 2,3 dibromopentane example number 1 2,3 dibromopentane دا example آلو 2,3 dibromopentane کدی ته موږ وګورو نو اول ز سمپل سټریټ لاین एग्जांपल لیکم 2,3 dibromo په 2 پوزیشن برومین دی په 3 باندې هم دی دا برومین شو 2,3 dibromo pentane 5 کاربن دا ما سټریټ لاین ولیکو او چونګه ټیټراهیډرل جیومټری دا نو ټیټراهیډرل جیومټری ته وګورئ دا carbon number 1 this is 2 this is 3 this is 4 this is 5 carbon number 2 او 3 لږ زدا سی لیکم ټاپ باندې carbon number دا 1 لیکم په ټاپ باندې لګو ګورئ دا CH3 بیا دا 2 carbon second carbon لیکم د second carbon سره یو هایدروجن یو برومین دی دا سره هایدروجن شو او دا برومین شو this is bromine
بیا ورسره رایټ ته بل کاربن دی 3 هغه ما داسې ولیکو د دې کاربن سره بیا یو هایدروجن یو برومین دی دا هایدروجن او دا برومین بیا ورسره کاربن نمبر 4 کې CH2 دی او کاربن نمبر 5 CH3 دا په دې انداز مې ولیکو اوس به تاسو ته ډېر سمپل کلیر شي د دې سټرکچر نه لږ وګورئ دا کاربن کوم چې ریډ کلر باندې ما سرکل کو د دې سراؤنډینګ ته وګورئ په ټاپ باندې میتایل کنیکټ دی یو برومین دی یو هایدروجن دی یو پورا دا گروپ دی ښا دا گروپ پورا کاؤنٹ کیږي دا یا دا بل طرف ته هم کیږي نو لږ وګورئ دې کاربن ته یو میتایل کنیکټ دی دا د هایدروجن نه ډیفرنٹ دی دا د برومین نه ډیفرنٹ دی او دا پورا گروپ بیا بدل دی نو دا کاربن دوا ډیفرنٹ هایدروجن او برومین اټمز دي او باقي پکې دغه باقي دوا ډیفرنٹ گروپس دي This is called دا په سٹار ریپرزینټ کیږي سٹار باندې اسټریک باندې دته کایرل کاربن وای بیا د کاربن ته وګورئ this one دا یو کاربن ته وګورئ د دې کاربن ډیزیګنیشن سو دا سکوما دا یو کاربن دا ښکته یو چې دته اسیمټریک دته کایرل کاربن ولي وای دا گرین کلر ګوره دی یو اټم هایدروجن دی دا برومین نه بدل دی بل وسره سره CH3 دی دا بدل دی او دغه پورا گروپ ځان لکاون کیږي دغه نو دا ډیفرنٹ شو نو بده کې سو کایرل کاربن شو دوا یو دغه بره ریډ کلر ریډ سرکل والا یو دا گرین سرکل والا एग्जांपल नंबर 2 ته ځو چې نورم کلیر شي سیکنډ एग्जांपल ته ګورئ لیکټیک اسید سیکنډ एग्जांपल از لیکټیک اسید هغه اسید کوم چې په لیکټم کې فرمنټډ ملک کې موجودي باقي کایرل کاربن شتا دیتا 2 हाइड्रोक्सी प्रोपेनोइक एसिड हम वही 2 हाइड्रोक्सी प्रोपेनोइक एसिड कार्बोक्सिलिक एसिड दे असल की दा दे एग्जांपल तो गो रही दिस इज CH3 बिया CHOH और COOH दिस इज लैक्टिक एसिड कम चे लेक्टम फर्मेंटेड मिल्क की मौजूदी पर दा कार्बन नंबर 1 दे दा कार्बन नंबर 2 दे कार्बोक्सिल ग्रुप ता प्रेफरेंस वर्क दा तरफ नंबर यालू 2 हाइड्रोक्सी बाकी प्रोपेनोइक एसिड दे बहरहाल जमंगल तिरा कायरल कार्बन सरकार दे जमंग द नोमेनक्लेचर सरकार निश्ता दे तो गो रही पदे की दा 2 नंबर कार्बन दा कार्बन दा दे कार्बन सरा यो अटैच दे CH3 और राइट तो सरा COH दे संगता सुली कई दा COH वता अटैच कई दलती देवानी जान पोए गई بیا سره دې سره هایدروجن هم کنیکټ دی OH هم کنیکټ دی CH3 هم کنیکټ دی دا CH3 شو داسې بیا دې ځکه وته هایدروجن کنیکټ شو او دا وته OH کنیکټ شو په دې ځان پوهیږئ دا کاربن دا 2 دا یو دا دې کاربن ته هایدروجن کنیکټ دی هغه دا شو دیتا COH ग्रुप करेक्ट दे कार्बोक्सिल ग्रुप आगा पर टॉप शो हर तरफ तो चली गई दे कार्बन तो OH करेक्ट दे आगा दाशो दे कार्बन तो CH3 करेक्ट दे आगा दाशो पदी की दासी दा मा यो वेज पाने तो वही पाने दा तासो फिजिक्स की वाई दा वेज दा मा वेज रिप्रेजेंट को द कम तरफ ना चित्ते मालिक्यूल तो गोरे और ता फ्रंट मानी कम एटम राजी आगा पर वेज जाहिरीगी कम चे बैक साइड दे नो आगे रिप्रेजेंट कीगी पो डॉटेड लाइन बानी लेकिन सिंपल दा डायग्राम तासो कते शई देते लोगो गोरे लेकिन दा मालिक्यूल दे और देते तो गोरे नो द कम साइड ने चिते गोरे ता तो फ्रंट कम दे दा मंग रिप्रेजेंट को दा व्यू साइड दा पो समान रिप्रेजेंट कीगी पो वेज कम चे बैक साइड दे नो दा पो डॉटेड लाइन रिप्रेजेंट कीगी जगह जे बदी की बैक साइड ही नो दा वेज कम दे मतलब जे मालिक्यूल तो मंग दे तरफ न गुरु क्लियर दा दायो उस दे कार्बन तो गोरे कम चीज रेड सर्कल बानी दा कोमा मार्क कोमा दासी द 4 डिफरेंट ग्रुप्स ता कनेक्ट दे कार्बोक्सिल ग्रुप डिफरेंट दे मिथाइल ना मिथाइल डिफरेंट दे हाइड्रोजन ना हाइड्रोजन डिफरेंट दे हाइड्रोक्सिल ना नो यो एटम शो बाकी 3 ग्रुप्स दिस कार्बन इज कॉल्ड chiral कार्बन और देखिए सिमेट्री निश्ता कदा तो 10 पर 2 पार्ट्स के डिवाइड की नो दा पोर्शन न देने दे बराबर
که داسې ډیوایډ کې داسې نو هغه پورشن نه دی نه دی برابر که داسې ډیوایډ کې دا پورشن نه دی نه دی برابر نو اسیمیټریک ورته ځکه وایي د دې هغه سیمیټري برابر نه ده دا یو اوس که فرض کا د دې منګه میرر ایمیج والو بل اگزامپل ته به هم لاړ شو میرر ایمیج والو داسې دلته میرر کیدو میرر آئینه دا میرر شو د دې چې کوم ایمیج جوړیږي به داسې جوړیږي دا کاربن د دې کاربن سره بره COOH دا OH ګروپ به داسې دا OH دا به دې وایي دا په خپل ځای باندې دا ویج والا دا پرنټ والا دی هایدروجن او دا میتایل به هغه طرف ته لاړ شي دا میتایل شي په دې کې داسې ګوره دا دوه په پلین کې دا سټرکچر اصل کې داسې دا کاربن دی دې ته فرض که بره A اټم اټیچ دی دا دی B نو دا په یو پلین باندې دي دا باقي دوه چې دي کوم چې موږ په ویج ریپرزینټ کوو هغه داسې د کوم ځای نه چې تاسو ګورئ دا هغه ویو والا دی او دا اوی دی لرې دی دا هغه بیک سایډ والا دی نو دوه خو به د یو پلین کې رال دا یو پلین او باقي دوه داسې رال دا دوه چې داسې ارینج کې دغلته که نه داسې په دې طریقه نو دا به تا ته فرنټ ته راځي که نه دا ویو والا دی دا زه دغلته ارینج کوم داسې دا به تاسو ته مخامخ راځي او دغه به بیک سایډ ته ځي کلیر ده دا یو اوس د دې چې کوم میرر ایمیج جوړ شو نو دا میرر ایمیج په دې سوپر امپوزیبل نه دی دا مالیکول به داسې راوالي راچوت پکې په دې د پاسه کېده دا په دې کونسایډ کېږي نه کونسایډ کېږي څنګه کونسایډ کېږي زه مزید لیکم ځکه خو دې ته د کایرل ته هینډ لایک وایي هینډډنس ورته وایي لږ وګورئ دوباره جوړوم دا کاربن دا هغه یو ډایګرام بیا COOH this one is CH3 دا په یو پلین کې دي دا په فرنټ باندې دی هایدروجن او دا بیک سایډ OH دا مې دا یو واپس جوړ کو اوس ګوره دا مالیکول داسې ډریک کې به نه دا مالیکول به ایز هول داسې راچوتی په دې پاسه بږدي کلیر ده نو زه دا مالیکول چې په دې پاسه एकदम کاربن به په کاربن د پاسه راشي ټیک ده بیا د دې بر دې COH هغه په دې کونسایډ کېږي COOH بالکل په هغې پاسه راځي د دې سایډ ته سره OH دی او دې سایډ ته سره CH3 دی نو دا OH به دلته راشي نو دا کونسایډ نشو البته هایدروجن په هایدروجن د پاسه ارینج کیږي دا ټیک دی او دې سایډ ته بستا سره راشي دا CH3 سوپر امپوزیبل دی نه دی ځان پوهه کوي دا یو مالیکول تر سره حواله په دې بل د پاسه کیږي نو دا کاربن په دې کاربن د پاسه ارینج دا ټیک دی بیا دا COH ګروپ چې دی دا په دې د پاسه ارینج شو دا هایدروجن فرنٹ والا په دې د پاسه ارینج کیږي خو دا OH او CH3 چې دا کونسایډ کیږي نه نو دا د یو بل میرر ایمیجز نه دي چې نه دي نو دې مطلب دا دی دې دوانو نان سوپر امپوزیبل میرر ایمیجز ته انانشومرز وایي these are called enantiomers non super imposable mirror images are called enantiomer لکه دا یو چې کوم mirror image دی دا بری بل پاسه سوپر امپوزیبل نه دی څنګه نه دی لږ ځان پوهه کوي داسې ګوره دا دوه لاسونه دي کایرل ته هینډ لایک وایي دا دوه لاسونه دي او دا لاسونه زه دا لاس زه داسې راوړم دا نو دا په یو بل کونسایډ کېږي نه داسې نه بیا کونسایډ کېږي دا ګوتې په یو بل د پاسه راځي دا یې داسې یا د دې مطلب دی ګلاوز دا ګلاوز دی دا لیفټ هینډ والا ګلاوز دی داسې دا زما لیفټ هینډ دی دا نو دا دله ورځي دا لیفټ هینډ خو دا ګلاوز دی رایټ هینډ ته څنګه اغوندي دا یې دا وګورئ دا لیفټ هینډ والا نو دا غټه ګوته تم په دې پاسه نه راځي نو دې مطلب ګلاوز هم دی نو مطلب دا چې که یو مالیکول دی او د هغې موږ میرر ایمیج والو او هغه میرر ایمیج په هغه اوریجنل مالیکول سوپر امپوز کیږي نه نو دې دواړو ته څه وایي دې ته انانشومرز وایي بهرحال فرست ټرمینالوجي زموږ کلیر شوه چې د اپټیکل اکټیویټي او اپټیکلی اکټیو کمپاوند لپاره اولنۍ خبره څه شی دی دا کایرل کاربن دی مخکې ځو بیا یو اگزامپل بل چې تاسو ته لږ نور هم کلیر شي ټاټاریک اسید په دې دواړو اگزامپل کې په لیکټیک اسید کې چې کوم مثال موږ واغست په دې کې یو کایرل کاربن و 2,3 ډای برومو پینټین کې دوه کایرل کاربن و ټاټاریک اسید کې هم دوه دي
Bal example alam example number 3 tartaric acid. Tartaric acid grapes juice की मौजूदी आगे ना obtain कीगी दागे दा example दे दवा carboxyl group थी दे सरा hydrogen दासी अवसरा बिया दलती बल OH दे अवसरा hydrogen दायो tartaric acid की बिया दे साइड ते बिया OH दे अवदलती बिया COOH पदी की दवा कार्बन दी बदी सेंटर की नु लगू गो रही दे टॉप कार्बन एनवायरनमेंट ओ गो रही दे यो दे सरा डिफरेंट ग्रुप्स कनेक्ट गोरा हाइड्रोजन दारा कार्बोक्सिल ना बदल दे दा हाइड्रोजन ना बदल दे और दा पूरा ग्रुप यो काउंट की दा खाता नो दिस स्टार वाला कार्बन दिस अस्टेरिक कार्बन इज chiral कार्बन दा chiral जगह जी कम कार्बन 4 डिफरेंट ग्रुप्स ता कनेक्ट दे chiral कार्बन दे दे द्वेम कार्बन तो गो रही द्वेम हम पके दे दा यो दा ग्रीन दा एनवायरनमेंट तो गो रही हाइड्रोजन it is different from carboxyl, it is different from OH, and this is different from this whole group. Da bara whole group count कीगी. नो दा पकी द्वेम chiral carbon शु. नो मतलब है जी पे यो molecule की यो carbon atom हम की देशी, दो carbon atom हम की देशी, more than 2 हम की देशी. These are all about the chiral carbon. दा दे दवा जिन्हें दा optical activity राजी. मख की जू तास तो बक्लियर कीगी. वो chiral carbon अवलने terminology वा the optical activity or optically active compound पारा द्वेम टर्मिनोलॉजी यूज कीगी chiral center कम जिला chiral कार्बन दे इधर chiral center हम हुई chiral center chiral carbon या chiral center any structural feature any कोई भी structural feature खासियत तो हुई in a molecule पर यो ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल की दन्ना दासे खासियत that is responsible for its chirality कम चीज़ दे द chirality द पारा for its chirality आगे दवा जी ने दा chirally हैंड लाई की सिमेट्री पकी नहीं chirality is called chiral center और दागे दा chiral कार्बन हम वही लेकिन मतलब दारे च पकम मॉलिक्यूल की chiral कार्बन दे नो आगा मॉलिक्यूल ता chiral molecules होई नो बल टर्मिनोलॉजी क्रिएट शो chiral molecules ऑर्गेनिक कंपाउंड ला खासियत दे molecules having chiral center या chiral carbon atoms are called chiral molecules. Lactic acid chiral molecule दे tartaric acid chiral molecule दे 2,3-dibromopentane chiral molecule दे और बल a without chirality a chiral molecule a molecule having no chiral center या chiral carbon is known as achiral molecule. दब achirally चिकम जे किम chiral molecule दे 4 different groups ता connect दे दागे दा वजिना बा chirality राजी और दगा compound ची दी आगा बा optically active. Now what are optically active compounds? दलती मंगली करी दी optical activity and optically active compound. नो उस राजू दी optical activity तरफ ता और optically active compounds तरफ तराजू द दे chiral carbon दवा जिना optical activity create कीगी नो दा अगर basic terminologies दी next मख की बिया मंगजू optically active compounds optically active compounds द नुम न पता लगी गोरा active चागा एक्शन कई एक्टिवी ऑप्टिक्स तरफ था लाइट रेडिएशन तरफ था कंपाउंड्स ऑर्गेनिक कंपाउंड्स which rotate the plane
polarized light, plane polarized light PPL, either या इधर हम ये लिखिए either in the clockwise direction right side होती लिखले शे right side or in anti-clockwise direction देता लेफ्ट साइड हम निकले शे आर कॉल्ड ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड्स 10 ऑर्गेनिक कंपाउंड چې باغی باندې ऑप्टिक्स लाइट रेडिएशन پریوزي د باندې خبره کو چې واټ اس پی پی ال دا مې ټرمینالوجي ده هغه لایټ ریډیشن چې په یو پلین کې رواني په یو ډایرکشن کې رواني یونی ډایرکشنل لایټ ریډیشنز آر کالډ پلین پولارایز لایټ کلیر ده چې کله په یو ارګینیک کمپاوند باندې دا ارګینیک کمپاوند دی په دې باندې لایټ ریډیشن پریوزي او د دا لایټ ریډیشن یا رائټ ته روټیټ کی داسي in the right direction clockwise څنګه چې کلاک غړیال غړی ستنی تاویږي دغه ډایرکشن ته کلاکوایز ډایرکشن وایي او یای نو چې کلاکوایز ډایرکشن ته روټیټ کی هم دا اپټیکلی ایکټیو دی او اپټیکل ایکټیویټي سره وجه راځي کایرل کاربن دا وجه کایرل کاربن ضروری دی او یا به دا لایټ ریډیشن روټیټ کوي په انټی کلاکوایز ډایرکشن کې دغه الټا either to the right or to the left no organic compound which rotate the plane of polarized light either to the right or to the left are called optically active organic compounds. څوک به رائټ ته روټیټ کوي څوک به لیفټ ته روټیټ کوي دا به ایکسپریمنټلی پته لګي خو کوم کمپاوند به روټیټ کوي هغه کمپاوند چې هغه کې کایرل سنټر یا کایرل کاربن پکې موجودي چې پکې نشته بیا روټیشن نه کوي بیا نه روټیټ کوي دویمه خبره استعمالي کېدل خو optically active compound خو کلیر شو پی پی ال طرف ته راځو دا کلیر کوو خو optical activity دا به صحیح optical activity اصل کې optical activity د ارګینیک کمپاوند دا پراپرټي ده دا خاصیت دی کوم چې دا پلین پولارایزد لایټ روټیټ کوي ټو د رائټ اور ټو د لیفټ in the clockwise direction or in the anti-clockwise direction no the property of an organic compound which rotate the plane polarized light either to the right either to the right or to the left is known as optical activity. Optical activity اصل کې د ارګینیک کمپاوند خاصیت ته کوم کې چې کایرل کاربني د باندې پلین پولارایز لایټ فال شي نو د پلین پولارایز لایټ یا کلاکوایز یا انټی کلاکوایز یا رائټ سایډ ته یا لیفټ سایډ ته روټیټ کوي نو this property of organic compound is known as optical activity. کلیر ده اوس optical activity کلیر شو راځو د پلین پولارایز لایټ ته بار بار موږ دا خبره کوو چې په ارګینیک کمپاوند باندې پلین پولارایز لایټ فال شي او هغه کمپاوند یې رائټ یا لیفټ ته روټیټ کوي نو دغه کمپاوند اپټیکلی ایکټیو شو او د پراپرټي اف ارګینیک کمپاوند ته سوی دیس از کالډ اپټیکل ایکټیویټي what is PPL plane polarized light څه ته وایي plane polarized light PPL plane polarized light radiation propagating only in one direction light radiations propagating اشاعت خوریدل moment propagating only in one direction
هغه لایټ ریډیشن چې هغه په یو ډایرکشن کې د هغې مومنټ دی پروپیګیشن دی اشاعت دی خورېدل دي د یو ځای نه بل ځای ته تلل دي نو دغې ته پلین پولرایزډ لایټ وایي یا آسان داسې لیکو یونی ډایرکشنل light radiations unidirectional light radiations دغه ته plane polarized light وایي دې ته plane polarized light وایي نارملی دا لایټ چې دی نو په یو ډایرکشن کې نه په دې ځان پوهه کوي دا په یو ډایرکشن کې نه دی څنګه به موږ راولو یو ډایرکشن ته د هغې لپاره انسټرومنټ استعمالیږي نیکول پریزم یا دویم دغه ته راځو یو ټرمینالوجي دا شو پلین پولرایز لایټ سمپل یو ډایرکشن کې پروپیګیشن کوي بس دویم یو لفظ به بل تاسو ته مخې ته راځي هغې ته به مانوکرومیټک لایټ وایي مانوکرومیټک لایټ دا بله ټرمینالوجي ده monochromatic light radiations having single wavelength داسې light radiation چې د هغې wavelength single هغې ته به monochromatic light وایي لکه light چې کله radiation propagation کوي داسې روان وي ویوز په شکل کې نو په دې کې خو ډېر ویوز دي د یو کرسټ او د بل کرسټ په منځ کې چې کوم ډسټنس هغې ته ویولینت وایي که نه سنګل ویو ګوره دا دی یو کرسټ او یو ټرپ دس از کالډ سنګل ویو دا کرسټ او دا ټرپ دس از کالډ سنګل ویو ریډیشن چې کله مومنټ کوي پروپیګیشن کوي نو هغه د ګروپ اف ویوز دي بنډل اف ویوز دي پیکټ اف ویوز دي خو هغه لایټ ریډیشن چې د هغې سنګل ویولینت دی هغې ته څه وایي مانوکرومیټک لایټ نو دا یې داسې نه دا به موږ اپټین کوو د څه په ذریعه مانوکرومیټر یو انسټرومنټ دی ښه مانوکرومیټر کله چې موږ لایټ ریډیشن دا پاس کو د مانوکرومیټر نه نو دا بریک شي او چې کله دا بریک شي نو دا سنګل ویولینت ته کنورټ شي او هغې ته مانوکرومیټک ریډیشن وایي یا مانوکرومیټک لایټ ورته وایي نو دغه ټرمینالوجي هم کلیر شوه اوس راځو مخکې د پلین پولرایز لایټ خبره موږ وکړه چې هغه لایټ ریډیشن چې هغه په یو ډایرکشن کې پروپیګیشن کوي یونی ډایرکشنل دي نو لایټ ریډیشن خو یونی ډایرکشنل یي نه په دې ځان پوهه کوي دا وګورئ دا یو سورس دی او د دې سورس نه ریډیشن سن دی فرض که سن ریډیشن په آل ډایرکشن کې پروپیګیټ کیږي آل ډایرکشن کې کلیر ده په دې ډایرکشن کې هم داسې روان دي داسې اوس که دا روانې دي او دې ته مخامخ من کیدو نیکول پریزم دا نیکول پریزم دا د کیلشیم کاربونیټ نه جوړي CaCO3 کم ته چې کیلسایټ وایي په دې یو خبره ځان پوهه کوي چې دا کیلسایټ چې دی دا د پیور کیلشیم کاربونیټ نه دی ګورئ منرل دی منرل کیلشیم کاربونیټ ځان له څیز دی چې کیلسایټ دی ورته بیا منرل دی مطلب دا په امپیور فارم کې دی الانګ وذ امپیورټیز دا کیلسایټ د دې نه چې کله پاس شي داسې د دې نه نو څه چل وشي دا یو ډایرکشن ته راشي په دې ځان پوهې کې ډېر اهم پوینټ دی دا اوس وګورئ دلته ستا سره لایټ ریډیشن سورس دی په آل ډایرکشن کې لایټ ریډیشن پروپیګیشن کوي تا هغې ته کېښود نیکول پریزم هغه جوړ دی د کیلسایټ نه کیلشیم کاربونیټ نه د هغې منرل نه جوړ دی اوس دا لایټ ریډیشن یو ډایرکشن ته رال که نه یا داسې روان دي داسې دا ایروز مطلب او یا ښکته دي خو یو ډایرکشن کې وي نو دا ستا سره یونی ډایرکشنل ریډیشنز شو دې ته یونی ډایرکشنل ریډیشنز وایي کوم ته چې پلین پولرایز لایټ وایي PPL light radiation propagating only in one direction اوس په دې ځان پوهې کې دا څنګه یو ډایرکشن ته رال ګډوډ روانو آل ډایرکشن کې پروپیګیشن یو طرف ته رال یو طرف ته داسې رال په دې ځان پوهېږئ فرض کا یو کړکۍ ده یو ور دی کلیر ده او هغې کې دا ګریل لګېدلي داسې دا ګریل لګېدلي یا فرض که زه په دې لاسو باندې تاسو ته اګزامپل دغه کوم دا یو کړکۍ ده هغه کې ګریل راډونه لګېدلي دي اوس په دې راډونې دا راډون لګېدلي او دې ته ریډیشنز را روان دي په هر ډایرکشن کې پروپیګیشن کوي
اوس سمپل مثال زه تاسو یم د کړکۍ نه بهر ته تاسو ډسټ یا خزله ګزارئ نو دا به ټوله پاس کېږي که نه سبنخلي سبنخلي واړه واړه ډکي دي تنکي دي نو کوم به ترې پاس کېږي کوم چې دې ته داسې پیرلل یې داسې هغه به ترې پاس کېږي کوم چې داسې ورغی به ټریپ کېږي کوم ډکی چې داسې ورغی هغه به څه کېږي ټریپ کېږي به نو مطلب دا دی چې دلته هغه نو ټریپ شو نو ټریپ شو کوم چې دې ته پیرللو دا نیکول پریزم کې دا خاصیت دی چې لا پرس که دا کړکۍ ده دا پکې راډز د اوسپنې راډ لګېدلي کلیر ده اوس د دې نه ته خزله بار ګزاري نو کم تنکا کم ډکی چې داسې دی هغه د دې ګرل نه پاس کېږي هغه د دې په ډایرکشن کې چې دی خو کم که داسې راغی ټریپ شو که داسې راغی ټریپ شو نو دې مطلب دا دی چې هغه یو ډایرکشن والا ته پاس شو هغه نور ټریپ شو دې ته پلین پولرایز لایټ وایي اوس هغه ارګینیک کمپاوند چې په هغې دا پلین پولرایز لایټ پرېوځي هغه رایټ ته روټیټ کي یا لیفټ ته روټیټ کی نو هغه ارګینیک کمپاوند ته اپټیکلی ایکټیو کمپاوند وایي او دا اپټیکل اکټیویټي به موږ معلومو ایکسپریمنټلی یاد ساتئ د سټرکچر نه موږ ته پته نه لګي چې کوم کمپاوند دا پلین پولرایز لایټ رایټ ته روټیټ کوي یا لیفټ ته روټیټ کوي اٹ کین اونلی بی ډیټرماینډ ایکسپریمنټلی په دې خبره ځان پوهیږئ ایکسپریمنټلی دا به موږ ایکسپریمنټلی ډیټرماین کوو دې لپاره چې کوم انسټرومنټ دی هغه انسټرومنټ ته پولarimeter وایي polarimeter the instrument used to find out optical activity in a compound is known as polarimeter polarimeter دا غیر لپاره انسټرومنټ شو اوس بار بار یو خبره موږ کوو هغه ایکسپلین کوو چې ارګینیک کمپاوند به یا پلین پولرایز لایټ که کایرل کاربن پکې دی towards the right or towards the left rotate کوي کلیر ده نو چې کوم ارګینیک کمپاوند دا لایټ ریډیشن رایټ ته روټیټ کوي هغې ته به څه نوم وایي کومې چې لیفټ ته روټیټ کوي هغې ته به څه نوم وایي هغې طرف ته راځو نو زموږ سره یو دوه نور ټرمینالوجیز دي یو ته وایي ډیکسټرو روټیټري ډیکسټرو یو لیو روټیټري دی بله ټرمینالوجي یوز کېږي ډیکسټرو روټیټري دا ډیکسټرو لفظ د ډیکسټر نه وتلی ډیکسټر Latin world day dexter means right dextro rotatory هغه ارګینیک کمپاوند چې کله په هغې PPL پلین پولرایز لایټ پرېوځي او هغې په رایټ ډایرکشن کلاکوایز ډایرکشن کې روټیټ کي هغې ته ډیکسټرو روټیټري وایي نو ارګینیک compounds which rotate the plane या PPL shortcut ولیکئ plane polarized light in clockwise direction right side are called dextro rotatory دې ته به ډیکسټرو روټیټري وایي زه یو سمپل مثال عالم دا وګورئ دا زموږ سره یو پلین پولرایز لایټ دی او دې ځای کې یو ارګینیک کمپاوند پروت دی سولوشن کې دا ارګینیک کمپاوند دی کلیر ده اوریجنل ډایرکشن موږ سره دا یو دی دا PPL دی دا پلین پولرایز لایټ دا پاس شو د دغه ارګینیک کمپاوند نه after passing چې کوم ایمرجنګ ریډیشنز دي د هغې ډایرکشن تا نوټ کو او هغه ډایرکشن دا دی دا ریډ کلر ډایرکشن دی اوس اوریجنل ډایرکشن دا دی دا اوریجنل دی اوس کوم طرف ته روټیټ شوی رایټ ته نو دلته چې کوم ارګینیک کمپاوند دی دا څه شو ډیکسټرو روټیټري شو دا ډیکسټرو شو ځکه چې ګوره دا اوریجنل ډایرکشن دا دی او دې دا لایټ دې طرف ته روټیټ کړی دی نو چې دې طرف ته روټیټ کړی نو اټ مین چې دا ډیکسټرو روټیټري دی بیا دویم نمبر اگین پلین پولرایز لایټ دی PPL دی او دا د یو ارګینیک کمپاوند نه پاس شو ارګینیک کمپاوند که لیکوډ دی هغه موږ اغستی دی بیکر کې که سالډ دی سولوشن هم جوړ کړی دی او دا ته پاس شو اوریجنل ډایرکشن ستا سره PPL پلین پولرایز لایټ په دې ډایرکشن کې پروپیګیټ کیږي دا ډایرکشن دی اوس کوم چې دی ارګینیک کمپاوند نه بهر ته ایمرجنګ ریډیشنز دي او د هغې ډایرکشن تا نوټ کوه هغه داسې دی نو اوریجنل دا دی اوس دا کوم طرف ته روټیټ شوی دې طرف ته روټیټ شوی دی که نه نو دا کوم سایډ دی لیفټ سایډ دی که نه
انټي کلاک وایز دی که نه نو دغه ته بیا څه وایي لیو روټیټري. نو دویمه ټرمینالوجي لیو روټیټري، یو ډیکسټرو روټیټري او یو لیو روټیټري. لیو روټیټري کې دا لیو لفظ د لیوس نه وتی دی. لیوس means left. لیوس means left. بلکې ډیکسټر رائٹ نه ابریویشن ہو. organic compound OCs which rotate the PPL plane polarized light in anti-clockwise direction. Yeah, left side are called Leo rotatory. LEAVO Leo rotatory. نو دوه قسم شو، یو ډیکسټرو روټیټري یو لیو روټیټري. اوس دا به ریپرزینټ کیږي څنګه؟ ډایرکشن هم دغلته تاسو ته پته ولګېده. د دې ریپرزینټیشن چې کوم ډیکسټرو روټیټري دي these are represented by D. The dextro rotating organic compounds سره موږ D لیکو. D د ډیکسټر نه وته رائٹ کلاکوایز یا پلس ساين باندې. کلاکوایز همیشه رائٹ حق رائٹ هینډ داسې. او کوم چې زموږ سره لیو روټیټري دي نو دا موږ ریپرزینټ کوو په L باندې او یا په نیگیټیو. د پازیټیو الټا نیگیټیو دی که نه نو چې یو دا ډایرکشن بلې الټا ډایرکشن، یو کلاکوایز یو انټي کلاکوایز، نو په L باندې او یا په ماینس ساين باندې. یو کامن اگزامپل د لیکم کامن هغه کامن اگزامپل موږ ټول د هغې سره اشنا یو. ګلوکوز مارکیټ کې تاسو ګورئ ګلوکوز د ګلوکوز ډي په نوم میلاویږي. ګلوکوز ډي وسه لیکلی ډبې وګورئ تاسو باقاعده دغه ګلوکوز فوډ سپلیمنټ ډي وسه لیکلی. نو که مارکیټ کې تر چا تپوس وکړي چې واټ از ډي منټ اب دا ډبل سټرین دی، دا ډېر ښه کار کوي. دا ډبل به یادوي، ډبل نه دی نه، دا ګلوکوز ارګینیک کمپاوند دی. په دې کې کایرل کاربن دی او دې یو شکل داسې دی چې هغه دا لایټ ریډیشن رائټ ته روټیټ کوي. دا ډیکسټرو روټیټري دی او د هغې د وجې نه په دغه ګلوکوزو کې خوږوالی دی زیار سویټ اینډ ټیسټ. که د دې دا ارینجمنټ بدل شي او بیا دې دا لایټ لیفټ ته روټیټ کوي، بل پام یې دی ایل پام، هغې کې بیا خوږوالی نه وي. ارینجمنټ بدل شي نو مطلب دا چې یو دا. دویم اگزامپل پیرامین میډیسن، انالجیسک، پین کلر، درد ختموي، درد اسپرین او یا نور او داسې دغه نوم هم پکې دی، پیناډال او دا کیسې پکې ټولې دي که نه. کلیر ده. دې سره لیکي ډي ډیکسټرو روټیټري. تاسو ګورئ دا پیرامین ټیبلټ سره به ډي لیکلی، پیرامین ډي ډیکسټرو روټیټري دي. په دې دا کم ارینجمنټ چې دی د لایټ رائټ ته روټیټ کوي نو د دغې د وجې نه دې کې دا خاصیت دی چې دا درد ختموي، دا پین کیلر دي، انالجیسک دي. که ارینجمنټ بدل شو نو بیا به دا ایل پام ته لاړ شي، بیا به درد نه ختموي، هغه پراپرټي به ختمه شي. لکه سمپل درته زه وایم که نه ارینجمنټ بدل شي. ارینجمنټ زه واپس هغه اوړ اگزامپل لیکم د لیکټیک ایسډ چې تاسو ته پته ولګي. دا لیکټیک ایسډ COOH کاربن CH3 یو پلین، دا ابزرور H او دا بیک ساید، بس ټول داسې ولیکئ. بس داسې کلیر ده. دا د یو فارم دی، دی به لایټ یو طرف ته روټیټ کوي. خو که فرض کړی دی دا پام شو، دویم پام یې وایو COH به دې خوا راشي او CH3 به دلته لاړ شي او دا OH ټیک دی، CH3 هلته لاړ، هایډروجن په خپل ځای. دا ارینجمنټ بدل شو که نه؟ ارینجمنټ بدل شو. د دې پوزیشن کم چې دا و هغه دې اکوپای کړو، د دې پوزیشن دې اکوپای کړه میرر ایمیج. اوس په دې دواړو کې به یو ډي پامي یو به ایل پامي. ارینجمنټ بدل شو، یو به لایټ روټیټ کوي رائټ ته، یو به ډیکسټرو روټیټ یو بل به صحیح لیو. کم یو به ډیکسټرو وي، کم یو به لیو وي. وختي موږ ویل چې ایکسپریمنټلی به ډیټرماین کېږي، ډایرکټ تیوریټیکلی نه کېږي. ښه نو داسې په ګلوکوز کې هم دی چې ارینجمنټ بدل شي اراوند د کاربن، اراوند د کایرل کاربن د اټم یا د ګروپس ارینجمنټ بدل شو
نو डी एल پام ته لاړ شي یا एल डी پام ته لاړ شي نو کریکټر وسره څه چینج کیږي چینج کیږي کلیر ده دا یو اوس یو بل ټرمینالوجي دام ده چې یو ستاسو سره فرض کړه دا डी فارم دی डी فارم او دا एल فارم دی نور به ایکسپریمنټلی پته لګي کلیر ده اوس هغه میکسچر چې پاغي کې ایکوال نمبر اف डी آیسومر او एल آیسومر موجودي نو هغه ته وایي ریسیمیک میکسچر Recemic mixture یو ټرمینالوجي کې تاسو ته مخې ته راځي Recemic mixture it contain equal number of D and L isomers plus minus isomers ځکه دي چې same number of carbon same number of hydrogen same number of oxygen اگر organic compound چې داغي same molecular formula خو different structure formula different physical properties different chemical properties هغه ته isomers وایي نو دا دوه isomers دي enantiomers دي non superimposable mirror images دي داسې mixture چې په هغې کې د دې دواړو تعداد یو شاني equal number of D and L form this is called Recemic mixture او Recemic mixture by the whole say optically inactive ځان پوهه کوي دا optically active دی Dextro دی लाइट रोटेट की क्लॉकवाइज डायरेक्शन की دا په एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन की क्लियर ऑप्टिकली एक्टिव خو چې کله مکسچر جوړ شي نو اورال به ऑप्टिकली انएक्टिव شي ځکه چې د یو بل هغه اثر څه کی کینسل کی نو ریسیمیک مکسچر یا دي ته ریسیمیټ هم وایي ښه ریسیمیک مکسچر آر ریسیمیټ دا ریسیمیټ خو اورال به صحیح ऑप्टिकली انएक्टिव ऑप्टिकली انएक्टिव ऑप्टिकली انएक्टिव وایي क्लियर ها اوس راځو د دې ډیټرمینیشن سمپل ډیټرمینیشن به څنګه کوو چې تاسو ته کلیر شي ډیټرمینیشن داسې دی لکه ما تاسو ته چې په دې دوانو اگزامپل کې زه دا نشم ویلی چې کوم ډیکسټرو دی کوم لیو دی ما ته پرځي ولیکل ایکسپریمنټلی به څنګه معلومو ګوره دا لایټ ریډیشن دی پروپیګیټینګ ان آل ډایرکشنز کې دا پروپیګیټ کیږي کلیر ده هغې ته اټیچ شو نیکول پریزم نیکول او پریزم کیلشیم کاربونیټ نه جوړ دی کوم ته چې کیلسایټ وایي کیلسایټ منرل دی ښه پیور صرف دا نه چې کیلشیم او کاربن او اکسیجن کیلسایټ چې دی ولې ګیټ مین چې دا منرل فارم کې دی امپیور فارم کې دی دا ریډیشنز داسې کار یې څه دی دا لایټ ریډیشن به سنګل ډایرکشن ته راولي پلین پولرایز لایټ دې ته به کنورټ کوي دا ایمرجنګ ریډیشنز دي د دې نه پاس شو او هغه زړه خبره چې دا کړکۍ ده او ګریل لګېدلی داسې د دې نه کم ریډیشن چې داسې دي هغه پاس کیږي کم چې داسې رال ټریپ کیږي به که داسې رال ټریپ کیږي به که داسې رال ټریپ کیږي به د دې کار هم دا دی چې هغه کم دې ته پیرل دي هغه بار ته وځي نو یونی ډایرکشنل ریډیشن به دا کریټ کوي دا که هر څنګه چې لګوي خو داسې ما شو کړه داسې دا داسې لایټ ریډیشن اپټین شو کم چې په سنګل ډایرکشن کې پروپیګیشن کوي او دې ته پلین پولرایزد لایټ وایي اوس د یو ارګینیک کمپاوند ته اپټیکل اکټیویټي معلومې چې دا اپټیکلی اکټیو دی که نه دی که دی نو بیا ډیکسټرو دی که لیوروټیټري دی نو هغه ارګینیک کمپاوند به موږ والو په یو بیکر کې داسې د بیکر کې واپس او دا ته پاس شو پلین پولرایز لایټ ته پاس شو دو آپشن دي ستاسو سره یو آپشن دلته لیکم دا او دویم آپشن دلته لیکم اوس که فرض کا دی ارګینیک کمپاوند کې کایرل کاربن دی کایرل سنټر دی نو دی به دا پلین پولرایز لایټ روټیټ کوي آیدر ټو د رائټ اور ټو د لیفت دا به اپټیکلی اکټیو وي او که کایرل کاربن پکې نشته دا به اپټیکلی ان اکټیو وي فرض کړئ کې کایرل کاربن دی او دا اپټیکلی اکټیو دی نو چې کوم بیا ایمرجنګ ریډیشنز دي نو د هغې هغه ډایرکشن به وګوري د دې ډایرکشن فرض که دا دی داسې او د دې ډایرکشن داسې دی نو ډایرکټ پته لګي دا ریډ ډایرکشن دا هغه افټر د دې روټیشن نه بعد دی کلیر ده نو اوریجنل ډایرکشن دا دی نو دا لایټ دې سایډ ته روټیټ شوی دی نو دس کمپاوند ویل بی ډیکسټرو روټیټري ډیکسټرو او روټیټري دا ډیکسټرو روټیټري کلیر ده که فرض که دا داسې دی نو دې ډایرکشن ته وګورئ اوریجنل دا دی او دا دې خوا راغلی داسې
उल्टा एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन کې دی نو this will be lew rotatory نو دې مطلب دا شو چې ډیکسټرو روټیټري لیو روټیټري دا منګه ایکسپریمنټلی معلومو او دا تھیوریټیکلی یا د سټرکچر نه پته نه لګي چې دی به رائټ ته روټیټ کوي که دی به لیفټ ته انسټرومنټ څه دی پولarimeter نو دیز آر آل اباؤٹ د optical activity خلاصې سمپل یو منټ کې واورئ نن موږ څه وویل optical activity and optically active compounds هغه ارګینیک کمپاوند چې کله په هغې باندې پلین پولرایز لایټ پرېوځي دغه پلین پولرایز لایټ یا رائټ ته روټیټ کی یا لیفٹ ته روټیټ کی دغه ارګینیک کمپاوند ته څه وایي optically active compounds وایي د ارګینیک کمپاوند دا پراپرټي کوم چې دا لایټ روټیټ کوي either to the right or to the left دې پراپرټي ته optical activity وایي PPL پلین پولرایز لایټ هغه لایټ ریډیشن دی کوم چې په یو ډایرکشن کې پروپیګیشن کوي مانوکرومیټک لایټ سنگل ویو لینث والا ریډیشن چې دی نو هغې ته مانوکرومیټک ریډیشن وایي او په مانوکرومیټر به جوړیږي optical activity پر یو کمپاوند موږ معلومو ایکسپریمنټلی کلیر ده بیا دوه قسم ارګینیک کمپاوند دی یو لایټ ریډیشن رائټ ته روټیټ کوي او یو لیفټ ته روټیټ کوي کومې چې رائټ ته روټیټ کوي هغې ته ډیکسټرو روټیټري وایي کومې چې لیفټ ته روټیټ کوي هغې ته لیو روټیټري وایي او د دغې دواړو کمبینیشن ته مکسچر ته چې ایکول مقدار کې پکې دواړه موجود هغې ته ریسیمیټ یا ریسیمیک مکسچر وایي او ریسیمیک مکسچر به ایز ا هول optically inactive وي chiral carbon هغه کاربن دی کوم چې further 4 different atoms 4 different groups ته connect دی یا 3 different groups دی یو پکې هایدروجن هم کېدی شي هغې ته به chiral carbon chiral center stereo center asymmetric carbon dissymmetric carbon بوته وایي هغه مالیکیول چې chiral carbon پکې دی هغې ته chiral molecules وایي چې پکې نشته achiral molecules دي نو these were all about the optical activity and optically active organic compounds